د ژوند پلار که هر سو کندې کپری راځي حوصله نه بایلو په دې کې ملغلری راځي او یو بل بنه پرې دوښنا چرته پنی ملار کې یو بل بنه پرې دوښنا چرته پنی ملار کې هر سو کو مېس کې مترخی ترخی خبرې راځي او تک به ګران هو همت بو ته لوړ ساتو غرونه کې خامخا تیرې تیرې کمرې راځي او دای د امن نهانی دی ورته وګوره لګ زمونږ غرونو ته اوس بیا سپینې کمترې راځي او د مینې کار مې د مینې کار کې مې بلها بلها چلونه زده کړه د مینې کار کې مې بلها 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 چلونه زده کړه د مینې کار کې اوس بلها بلها منترې راځي حلیمه زه چې د وحشت له ښاره وځو بهر حلیمه زه چې وځو د وحشت له ښاره وځو بهر نه سمنګېشته نه په دې لار دکې ګودرې راځي سترګې مې سرې دي شوګبیرو ته مې دمه کړې ده بېګا مې ستا د ګلابي مخ تماشه کړې ده آخر په لاس پر راله راشي یو ځل خو آخر ما ورته صبر کړې ما ورته دمه کړې ده او څنګه به ته خواب وکړم او څنګه به ته حرام وکړم زما په زړه باندې د یار مینې قبضه کړې ده دغه د پیو مجنونانو اډونه لیده شمې سم دغه د پیو مجنونانو اډونه لیده په پورې غره چې راخته ما وته شپه کړې ده زړه مې ورکړې هزار ځله ورله سر ورکوم زړه مې ورکړې هزار ځله ورته سر ورکوم رقیب کېنغلې مونږ مینه ډنډه کړې ده قاصده خاورې به په لاس درشي چې سر ساتي قاصده خاورې به په لاس درشي چې سر ساتي خلک په څنګه وایي چې دې څنګه یارانه کړې ده تا اقای زه غلام یم تابدار یم لاس په نام یم تا اقای زه غلام یم او تابدار یم لاس په نام یم ستا په عشق کې دیوانه یم د خپل ځانه بیگانه یم او بیگناه یم خو بدنام یم بیگناه یم خو بدنام یم تابدار یم لاس په نام یم او عشق ثواب دی یا عذاب دی عشق ثواب دی یا عذاب یا عذاب دی عشق خوار دی حال خراب دی عشق خوار دی حال خراب دی زه عشق یم خو گمنام یم تابیدار یم لاس په نام یم او خوبصورت ډیر ستا صورت دی خوبصورت ډیر ستا صورت دی خدای جوړ کړی ستا مورت دی ستا عشق یم خو ناکام یم او تابیدار یم لاس په نام یم عشق رسوا کړم په عالم کې عشق رسوا کړم په عالم کې او مخته یم داسې غم کې او ناخبره د انجام یم تابیدار یم لاس په نام یم عزیز ګله محترم دی عزیز ګله محترم دی او د هر چا نه مقدم دی اے بندیوان د عشق په دام یم تابیدار یم لاس په نام یم ته اقای زه غلام یم او تابیدار یم لاس په نام یم ښه د طرحې مطلب دا دی چې مونږ هغې له دغه ورکو پرمختګ ورکو مخکې کړو په تنهایی کې مې ستا ویر کړی دی او بېګا مې ټوله شپه ته شبګیر کړی دی ټوله شپه شبګیر کړی دی د محبت بیمار رغیږي کله د محبت بیمار رغیږي کله طبیب علاج د کوم دلګیر کړی دی او بېګا مې ټوله شپه شبګیر کړی دی او بیا به د یار په لور قدم کې نږدم بیا به د یار په لور قدم کې نږدم خدای ګو زما یې ډیر تحقیر کړی دی او بېګا مې ډیر ټوله شپه شبګیر کړی دی او تا چې لاس ورکړو د رقیب په لاس کې
تا چې لاس ورکړو د رقیب په لاس کې دا چې زما د مرګ تدبیر کړی دی او بیګا مې ټوله شپه شبگیر کړی دی. لوړ شو دنیا د ارمانونو زما, لوړ شو دنیا د ارمانونو زما, یار د رقیب سره تحریر کړی دی, بیګا مې ټوله شپه شبگیر کړی دی. او یم بیوسه بیوسی ده زما, یم بیوسه بیوسی ده زما, دا شکایت مې د تقدیر کړی دی, بیګا مې ټوله شپه شبگیر کړی دی. او زازی گل پجار مینم پتا, زازی گل پجار مینم پتا, دغه اعلان مې عالمگیر کړی دی, بیګا مې ټوله شپه شبگیر کړی دی. دا چې جوړ شوی آریان کوټ کې سم غوبل دی, ټوټ کې د زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی, څوک دی ور کوټي او سوکټي, څوک دی ور کوټي او سوکټي, څوک مالکان د تور واس کټي, دی ځینې اوښیلا په دروغ نام د غل دی, ټوټ کې د زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. یو به راتلو اوس په چوټی شو, یو به راتلو اوس په چوټی شو, ګاټۍ چړی جوړ په ډیوټی شو, خپې پوهېږم شاعرۍ کې څه چل دی, ټوټکې د زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. دا چې ورغلی عزت په زد دی, پردي شعرونو ته ډېر بد دی, دا چې ورغلی عزت په زد دی, پردي شعرونو ته ډېر بد دی, څوک چې په نکل عزت غواړي دا پاګل دی, ټوټکې د زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. تشې دایوي دی ورته ګوره, ګیلې مانې دی ورته ګوره, چې بې دارو دی بې تشوله تش بوتل دی, تشې دایوي دی ورته ګوره, ګیلې مانې دی ورته ګوره, چې بې دارو دی بې وله تش بوتل دی, ټوټ کې ته زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. په دې خپل کلي سوچ پکار دی, ولا ښایسته مشر پکار دی, په دې خپل کلي سوچ پکار دی, ولا ښایسته مشر پکار دی, سبترې جوړ چې ممبر یې سجد ګل دی, ټوټ کې ته زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. د نوم لپاره راټولېږي, د نوم لپاره راټولېږي, فیسبوک چې ګوري خوشحالېږي, لول لواخت له بېځې شړه دا متل دی, ټوټ کې د زیراب ګل دی, رحیم اکبر استاد پکې دی. مانې رحم مې په حال وکه, او ماته جواب زما د سوال وکه, اولې پښتون په بېدردۍ قتلېږي, ولې پښتون په بېدردۍ قتلېږي, ځکه نه ګیر چاپېره خیال وکه, او طبیب وي نور څه مرض نشته دی, خو طبیب وي نور څه مرض نشته دی, خو بس د یو د یار د لیدو پال وکه.